یو ماشوم باندې خوشاله خاندان دی هر یو ماشوم باندې خوشاله خاندان دی دلته کې نن جشن د قرآن دی دلته کې نن جشن د قرآن دی او هر یو ماشوم باندې خوشاله خاندان دی دلته کې نن جشن د قرآن دی ټول برا سره په مینه محبت باندې وایي دلته کې نن جشن د قرآن دی تکن الجشن دا قرآن او صدیق اللہ قاری سے گل دا گلستان دے دل تکن الجشن دا قرآن دے دل تکن الجشن دا قرآن دے او دا معشومانو دا قرآن ختم دے سم مبارک و عالی شان ختم دے او دا قرآن ختم دے سم مبارک و عالی شان ختم دے ہر یو معشوم پا خوشالو کی را روان دے دلتا کی نن جشن دا قرآن دے دلتا کی نن جشن دا قرآن دے او ہر یو معشوم باندی خوشال خاندان دے دلتا کی نن جشن دا قرآن دے دلتا کی نن جشن دا قرآن دے او صدیق اللہ قاری سے گل دا گلستان دے دلتا کی نن جشن دا قرآن دے دلتا کی نن جشن دا قرآن دے دلتا کی نن جشن دا قرآن دے ننا دا کاشف و ابو ذر ختم دے دا محمد و دا عمر ختم دے او نند کاشف و ابو ذر ختم دے دا محمد و دا عمر ختم دے دا غصے ختم دا سجاد و دا زشان دے او دا غصے ختم دا سجاد و دا زشان دے دلتا کنن جشن دا قرآن دے دلتا کنن جشن دا قرآن دے او ہر یو معشوم باندی خوشال خاندان دے دلتا کنن جشن دا قرآن دے دلتا کنن جشن دا قرآن دے صدیق اللہ حمد نواز دے ہم ابو بکر رب نواز دے او صدیق اللہ حمد نواز دے ہم ابو بکر رب نواز دے ہم پا توحید باندے اللہ کڑے احسان دے ہم پا توحید باندے اللہ کڑے احسان دے دلتا کنن جشن دا قرآن دے دلتا کنن جشن دا قرآن دے دلتا کنن جشن دا قرآن دے او ہر یو معشوم باندے خوشال خاندان دے دلتا کنن جشن دا قرآن دے دلتا کنن جشن دا قرآن دے او صدیق اللہ قاری سے گل دا گلستان دے دلتا کنن جشن دا قرآن دے دلتا کنن جشن دا قرآن دے ہم ابو بکر دیر خوشال دے کاشف پسیالو سرسیال دے کاشف پسیالو سرسیال دے ہم ابو بکر دیر خوشال دے کاشف پسیالو سرسیال دے کاشف پسیالو سرسیال دے ہم پساقب احمد راغل خدوران دے ہم پساقب احمد راغل خدوران دے دلتا کنن جشن دا قرآن دے دلتا کنن جشن دا قرآن دے او صدیق اللہ قاری سے گل دا گلستان دے دلتا کنن جشن دا قرآن دے دلتا کنن جشن دا قرآن دے
داسې خوشحال ساجل بشمیر دی او بلا بزر خوشحال ډیر دی داسې خوشحال ساحل بشمیر دی داسې خوشحال ساحل بشمیر دی او په ماشومانو نن د لوی رحمت باران دی دلته کې نن جشن د قرآن دی دلته کې نن جشن د قرآن دی او هر یو ماشوم باندې خوشحاله خاندان دی دلته کې نن جشن د قرآن دی دلته کې نن جشن د قرآن دی او مشرا استاد چې سردار ګل دی د مدرسې دغه بلبل دی او د مدرسې دغه بلبل دی ټول وایي سبحان الله او مشر استاد چې سردار ګل دی او د مدرسې دغه بلبل دی او د مدرسې دغه بلبل دی دا ټول چمن پرې نن ځلیږي او روښان دی او دا ټول چمن پرې نن ځلیږي او روښان دی دلته کې نن جشن د قرآن دی دلته کې نن جشن د قرآن دی او صدیق الله قاری صاحب ګل د ګلستان دی دلته کې نن جشن د قرآن دی دلته کې نن جشن د قرآن دی او شب مبارک د استادانو د ماشومانو د پلارانو د ماشومانو د پلارانو ټول وایي سبحان الله او شب مبارک د استادانو د ماشومانو د پلارانو د ماشومانو د پلارانو او نظم لیکلی د حاجی شمس الرحمن دی دلته کې نن جشن د قرآن دی دلته کې نن جشن د قرآن دی او صدیق الله قاری صاحب ګل د ګلستان دی دلته کې نن جشن د قرآن دی دلته کې نن جشن د قرآن